بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چې کوم من کلاس ته موږ په اډوب فوټوشاپ کې دا دې ځګنې په ګریډینټ ټول او اریزر ټول چې نه کوم په ډیټیل باندې ویل نن چې دې نه کوم ډیسکس کوو چې بلر ټول څه کار دی، د سپونج ټول څه کار دی، ډایرکټ سلیکشن او د ټیکس او د پین ټول او د کسٹم شیپ د دې څو څو خصوصیات دي. فرسټ آف آل به تاسو راشو په دې ځای باندې به کلیک وکړئ. لکه مثلا ته یو تصویر اوچتول غواړې، فرض کړئ ما داس دا زما سره یو تصویر دی، تاسو به راول راشي دې ډوش ټول ته. او د دې خصوصیت څه دي؟ د دې خصوصیت زموږ سره دا دي چې اوس فرض کړئ په دې تصویر کې زما سره توروالی دی. یعنی دې تصویر ته تاسو خیال کوئ په دې تصویر کې زما سره توروالی، او ستو وی چې یار په دې تصویر کې زه سپینوالی راولم. نو تاسو په دې ټول باندې کلیک وکړئ. بیا دې ځګنې کې لیکلی دی چې ایکسپلور ایکسپوژر، په دې باندې به کلیک وکړئ. دا تاسو 100 پورې هم سیوا کولی شئ او کمولی هم شئ، یعنی سپینوالی پکې تاسو څومره راولئ. بیا دغه نه علاوه په دې ځګنې کې لیکلی چې شیډو مډ ټون، یعنی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا راشئ په دې ځګنې باندې تاسو څه شی وکړئ، کلیک کوئ، نو ستاسو سره به تصویر چې دی هغه به سره یو قسم لا سپینیږي. به سره دا خو زموږ سره شیډو والا دی، بل دی زموږ سره مډ ټون والا. اور په دې ځای باندې تاسو خیال کوئ زموږ سره په تصویر کې چې کوم سپینوالی دی هغه په زموږ سره یو قسم له چشې کېږي را پیدا کېږي. یعنی تصویر باندې چې تاسو څومره دا دغه چې تاسو استعمالوئ، نو دا تصویر به ستاسو سره یو قسم له چشې کېږي، دا به سره صفا کېږي یو قسم له نشي ښه. د دې نه بعد بیا څه چلو شي، لکه ستاسو څومره سپینوالی په دې کې راوستل غواړئ دا دغه سیوا کې، نو ګوره ستاسو سره به دا تصویر چې دی نو دا به سره چشې کېږي، دا به سره سپینېږي. دریم نمبر ټو چې دی هغه زموږ سره دی برن ټول. اوس په دې کې ته بیرته توروالی راوستل غواړي، توروالی راوستل غواړي. ګوره ته په دې ځګنې باندې بیرته دا داسې داښکوه. ګوره بیرته به ستاسو سره په تصویر کې څه شی راځي، توروالی راځي. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سپانج ټول. اوس ته وایي چې یار په دې کې زه اوارتیا راولم چې تصویر زما سره څه شی شي، یو قسم له مزیدار شي. نو خیر ته کوئ ګوره زموږ سره دا تصویر څه شی شو، بالکل هغه ساده پام طرف ته څه شی شو، یو قسم له تصویر هغه زمونږ سره لاړې. نو ګوره دا زمونږ سره څه شی شو، دا زمونږ سره هغه د سپانج خصوصیات شو چې د کوم په وجه باندې موږ څه شی کوو تصویر کې سموتنس پیدا کول غواړو. نو دا زمونږ سره ډوش ټول، برن ټول او سپانج ټول. اوس په دې پسې بل دی زمونږ سره دا زه بیرته اوریجنل حالت ته بوزم، بل دی زمونږ سره په دې کې بلر ټول. اوس دې ځګن ته خیال کوو چې څنګه تاسو دې باندې راولئ، په دې ځګن کې هم سپرنت ورکلی چې دا ته سیوا کول غواړئ یا کمول غواړئ. نو ګوره اوس په دې کې دا زمونږ سره تصویر څه شی کېږي، دا زمونږ سره بلر کېږي. خیال کوئ آهسته آهسته زمونږ سره دا تصویر بلر کېږي. کنټرول زیډ بیرته پرس کوي. بیا دې نه علاوه دویم چې دی شارپ، دویم چې دی هغه زمونږ سره څه شی دی، هغه شارپ ټول دی. اوس په دې باندې چې ته څنګه کلیک وکړې، نو د شارپ ټول په وجه باندې دا ستاسو سره یو قسم له څه شی کېږي. خیال کوئ ګوره تصویر زمونږ سره دې پام ته څه شی شو، یعنی تیزوالی پکې یو قسم له زمونږ سره راځي. بل چې دی نو هغه زمونږ سره د دغه نه علاوه دی سمچ ټول. سمچ ټول چې دی نو د سمچ ټول خصوصیت زمونږ سره دا دی چې اوس مثلا زه هم چې سپېمه ولا کاکا کم نو تاسو ته خیال کوئ چې څومره دغه هغه سټرنګ چې تاسو سیوا کوئ سیوا کېږي، او چې هغه ولا کموئ نو بیا کمیږي. نو ګوره زمونږ سره څه شی شو، دا زمونږ سره هغه د سمچ ټول هغه خصوصیات شو چې یاره ته په دې کې دا څنګه کول غواړي. نو د دې نه علاوه بل دی زمونږ سره سلیکشن ټول. نو سلیکشن ټول کار زمونږ سره څه شی دی، د سلیکشن ټول کار چې دی هغه زمونږ سره دا ښاده. دا نه علاوه بل دی زمونږ سره دا سلیکشن ټول. اوس د ډایرکټ سلیکشن ټول زمونږ سره څه فنکشن دی، لکه سپارس کری زه دې ځګنی کې یو شیف واخلم، د دې نه مخکې به زه لاړ شم د کسٹم ټیپ کسٹم شیپ ټول ته، په دې کې به په دې باندې کلیک وکړم. بیا به دې نه راشم په دې ځګنی کې به یو شیپ چې دی هغه به سلیکټ کړم، لکه سپارس کری ما دا شیپ چې دی نو هغه څه شی کړو هغه ما سلیکټ کړو. د دغه نه مخکې به زه کنټرول ان پرس کړم چې زما سره یو وایټ پیج چې دی نو هغه زما سره کولاو شي. بیا به زه راشم او دغه شیپ ټول به کلیک کړم چې دا شیپ ټول مې څنګه کلیک وګورم، په دې ځګنی کې به زما سره اوس یو ډیزاین چې دی هغه به زما سره ډرا شي. دې لکه تاسو کلر ورکول غواړئ، لکه اوس مثلا دا کلر زه ورکول غواړم، نو اتوماتیکلی به د کلر چې دی هم زمونږ سره شیشې شي په دې کې ډرا به شي. اوس د دې نه علاوه اوس راشو مونږ د سلیکشن ټول ته. د سلیکشن ټول فنکشن څه دی؟ د ډایرکټ سلیکشن ټول فنکشن زمونږ سره دا دی چې دا مونږ کله په دې پات سلیکشن ټول باندې کلیک وکړو، په دې پات باندې دا د یو ځای نه بل ځای ته مونږ ایزیلی موو کولی شو.
یعنی تاسو تخیل کوئ دا زمونږ سره ایزیلی چې شي کېږي هغه سره موف کېږي. دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره ډایرکټ سلیکشن ټول. اوس په دې چې کله مونږ کلیک وکړو په دې ځای کې چې دا کم پاتونه دي ګورو زه د دې په ډیزاین کې څه رد و بدل راوستل غواړم نو رد و بدل پکې هم زه کولای شم. یعنی چې تاسو په کم دغه باندې کلیک کوئ اتوماتیکلی زمونږ سره دا کم شیپ دی په دې شیپ کې تاسو چینجز کولای شئ. یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې دا شیپ تاسو څنګه جوړول غواړئ. یعنی د خپل مرضی مطابق تاسو په دې کې چې کم هغه چینجز دي هغه پکې تاسو کولای شئ. نو دا زمونږ سره د شیشي فنکشن شو، دا زمونږ سره هغه د سلیکشن ټول فنکشن شو، د ډایرکټ سلیکشن ټول. دغه نه علاوه بل دې زمونږ سره وزو ما چیرې په دې کې زه سلیکل غواړم لکه دې ځګنې کې ما اوس پرس کری ویریکل چې برهان و دې ډایرکشن چې دی هغه تکم تر تکول غواړي. لکه اوس مثلا دې ځګنې باندې چې تاسو کلیک وکړئ ګورئ ما سره دا لیکل چې شې شو هغه ما سره په دې ډیزاین باندې شو. بیرته به تاسو پرې سلیکشن باندې کلیک وکړئ په دې باندې کلیک وکړئ بیرته به سیده شي. دې لږه دا سلیکشن چې دا کم کلر دی دا ولز چینج کوم چې مونږه اسانتیا سره غو ویزیبل. یعنی په دې باندې کلیک وکړئ یو طرف ته شي، په دې باندې کلیک وکړئ بیرته بل طرف ته شي. نو دا زمونږ سره چې شې شو دا زمونږ سره سمچ ټول او د سمچ ټول نه علاوه ډوج ټول ټیکس سلیکشن او ساری پات پات سلیکشن او دغه نه علاوه فین ټول او بل زمونږ سره کسٹم شیپ. نو تاسو په کور کې پریکټس وکړئ ان شاء الله کوم مسله ونه مونږ به تاسو مطمئن کوو. د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.